تبعهم الغاوون ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون بسم الله الرحمن الرحيم طاسين تلك آيات القرآن وكتاب مبين هدى وبشرى للمؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم صدق الله مولانا العظيم دي سورة الشعراء آخري ركوع آیتی ندی مشرکون دی قرآن مطالق مختلف آغا حدکنڈی حربی لیا درویغزینی پراپیگنڈی پاک پل قوم عوام کشی مشہور اولی کلو اداویل چی دا قرآن دی خدای دلوی را وحی ندو ارتاب شیطون و دتا پا گوش پوری دا بیان وکو دا آیتینا بی بلوری آمیشتا دا تلاوت کوی بیوی چه دا دی خدای دی بیوی حکمی ندی حالان که دا دمرا لغو خبرا چه دیر دی کم عقل اول پدا پیدا چه فضول کی سادو اگه خدای اراد وکو چه ده شیطان دا چیره که دایشی چه جول ورسرا خوری پا قرآن که طول ها ده تقوی ده پارزگوره ده خدای ده یوهولی ده عبادت ده حروم ده ظلم نه ده بچکوله ول تعلیمی نه ده شیطان ده تعلیمی نه چه تغییر کهی بیا دوام ده ده دایو پراپیگنده و اکرا چه دا قرآن دا نورا کسان نگو دا شاعر دای دا نبی علیه السلام دا دا پیغمبر و عرب که دا دوی شایی دیر علو یا چرچاو یو شاعرون چه دا کسری نوی تارل یا ننسا بوی چود ناتی نبیلی دا هر هر قومو دا شاعرون وی و یو خطیبون خطیب دامانا چه دیر زبردست تکریر دست کو چه خلق بلکل چه پا کم لیری زهن بدلوی پا غی لیری بدلیجی ده دغی دوی شایی پا عرب که ده نبی علیه السلام در تک پا وقت که دمرا چرچاوا چه پدکشو سالانه ده دی لو یا ملا جوری دلا
یو پاکشي د هر قوم یو سړی چې ده د یو یو تقریر یو بیان کو خپل خلکو د دې نوستوي دا چې کولا بیا د بل قوم بیا د بل قوم د بل قوم چې کوم قوم وو سړیو ډېر بهترین بیان وکړ د خپل قوم صفات او بیا د بل چا غیبت اوی بیا چې دی پاس کړه اوی بیا ولیکلا بیا وی په بیت الله شریف کښې ا د ننه لټکاو وا لالېداو دا د ده قوم یو قسم د فخر وله خبره وه چې په ټولو عرب کې د میژ د قوم یو ژغېدونکی سړی چې بهترینه ژغېدو یې وکړه دا اعزاز میژ حاصل په دغې قسم د دی د هر قومو شاعرون وي بیا وی د دغې شاعرونې د خپل قوم صفتینه لیا د چا په صفاتو لګیا شول د چا په غیبت باندې څوک د مشوکې صفتینه کا څوک د څه شي کا دا کې و مقابلې وې نو د دغې دوې شایې ډېره لویه چرچه وه د پروردیګار عالم حکمت هچې کسې په هر وخت کښې چې په عام خلق شي ډېر قوم په څه شي کې ډېر مختولی کړی وي ا پیغمبر دسر ولږي چې وخته معجزه دس ورکو چې ا د دی د فخر وله خبره کیمه وي ا ټولې لوندې روسي د ده وله خبره ډېره پوسرو شي د موسی علیه السلام په دور کې فرعون په هغه وخت کې د جادو ډېر لویه چرچه وه موسی علیه السلام ته خدای پاک داسې معجزه ورکړه چې د دی د ټولې جادوګرې جادو یې بالکل ختم کړله اټنډی د عیسی علیه السلام په وخت کښې د علاج معالجې دا ډېر لوی اقوم خلک ډېر مخته په دا کې تللی و پروردیګار عالم عیسی علیه السلام ته معجزه داسې ورکړه چې د مور او څوک ړونده شوي وي چې عیسی علیه السلام لوس پې تېر کړ سترګې وې روغې رامیټې جوړې شولې لیا ځنې بیمورۍ برس بیمورۍ چې هغې علاج نه په هغه وخت کې وه نه یې نن شته عیسی علیه السلام ته خدای داسې معجزه ورکړله چې دا د برس په اول باندې وې لوس تېر کړ روغ رامیټه څرمن روغ رامیټه شو د نبی علیه السلام په دور کې چرچه په عرب کې د دغې شاعرونې له د دغې بهترینې په یوه خبره چې بیان کو په یوه موضوع باندې خطیب له تقریر دا د دی یو مشغله وه په دا کې وی مقابلې وي نبی علیه السلام ته پروردیګار عالم دا قرآن کریم داسې یوه معجزه ورکړه چې د دغې په مقابله کې د دی چا ډېر زبردست کښلي په یوه خبره بیان کوونکي وي دا تا ټول ته چیلنج ورکړی شو چې تاسو غون جمع شئ د دغه قرآن کریم غوندې یو سورت جوړ کړئ بیا ټیک نو دا پرې ستړي شول د انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر د دغې درې آیتې په مقابله کې دی جوړ کړلې درې په دغه لمبر جملې بیا بل ورې خپل ورته منصبون شول بیا یې د قرآن په یوه یوه آیات کښې په یوه یوه خبره کښې دننه باریکې خوبۍ او د دی په اول کې کمای دا داسې پې پېدل لکه میش توس چې څوک په پښتو کښې یو ښه بدله وویایي لیا ښه نعت وویایي ډېر د نعت النعتینه وویایي وړکي وړکي بیا وویایي چې هره پلونکي ډېر ښه وویي ډېر ښه وویي داسې پې پېدل دی ه ا مقابله یې نه وکړه بلکې ډېر داسې د فخر ول شاعرون وي چې دا د شعر دای پېښه وه په قرآن کریم په نازلېدل نه د ورستې
هغه د خپل د شعر او له خبرې لورې پرشوي د دې دا یو چې میجو دا الزام په ولګوي چې دا پیغمبر شاعر ده. شاعرون همیشه یو خیالي بازور جوړ کو بیا په هغه باندې شعرونه ویایي. حقیقت به هر پیغمبر نه وي هیڅ شی. دیو دا ویل چې دا داسې یو د خیال کیسې جوړې کو چې داس جنتی نه دی او دادی دا شاعر دی. پروردیګار عالم د دی د دغې خبرې رد کو. په دا آیات کې و شعرا او شعرا جمع د شاعر دو د دغه سورت نوم ه په دا وجه شعرا دی په ځنګلۍ د پوره چې دا ټکی د دغه نوم ه کښېر شو. دا خبره خدای کو چې د شاعرونه په دې کې و شاعرون وي د دغې شاعرونه سړي هم وي پکښې ښځې وي پکښې. دا محفلینه جمع شول بیا هغې شاعرونه اشعرینه ویل خاص کر د نبی علیه السلام په بدولي کې د دې اسلام د قرآن د بدۍ بیانول د دغې د بېعزتۍ بیانول په دا مجلس کې و. دا شروب هم وي دا فضولیات دا رکسینا د جنکۍ او دا واوا انامینا دا وان د فضول عالم و جمع شو. نن تاسې لیدلی دو چې په کین دوی کښې دا مشاعره وي. مشاعره دا معنه چې داسې یو محفل جوړ شي چې په محفل کې څوک شاعرون لیا څوک ښځینا دا بدلې ویایي دا شعرینه وي قسم د عالم د خدای دا چې چیرې بېدینه ګمراه وي دا ټول پر جمع شي بیا دا مستۍ وي دا نوټینه بیا پې داسې په وراوا روم دولتینه دا غټ غټ چې کیم دي دا د خدای نارووي والا جمع کړې وي دا په وراوا او دا څوک بیا په خوله کښې ورته نسا وړکي چې ګډېږي لیا هغه شعرینه ویل شي ایزنه وخله. نن ه دا د شاعرونه ول محفل دا د دغې ګمراهۍ و اجتماع. اگر کا د دغې ریډیو ټلویزیوني چې و آر کورتا دا د خدای ګمراه د شاعرونه شاعرۍ لیا دا د رنډۍ بدلې په هر کور کې دا یوه ورو ډیسورا وي ځکه ډېر تېره چې دی مېږ په وړیکولي کې مېږ لیدلې دي دا شاعرونه وي لیا ولو کوچانیون وي رابوپینه تملینه عالم او پېجامه و چې چا ښه وسوتل د هغې پورې وې کسرینه تړلې وي سیپاتینه وې کړل چې چا څه ور نه کړل بیا وې پاپورې چې په څټ شرر وې بیا داسې ارجاب ارجاب سي ویل چې د دنیا بېعزتي ته صرف دای نه ګردی کوم وې بېعزته بولو ځکه و په هغه وخت کښې چې چېرې شاعرون یا داسې شاعر روغی چې چا ته ورته ولما و بیا وې په مخ پسه ورته الولو و حالانکه هسې یو شای و دغې وجې نه چې که دا ښه نه وسوتل یا زه پیسې نه کویر چې ووځي بیا وې دا ډم ګیرات ورپسې شیري کړی وي هره ارځه برځه ورپسې وي. پروردیګار عالم د دی د دغې خبرې رد کو چې کم از کم توس د شاعرونه طرز وکسئ چې د شاعرونه په مجلس کې چا چیرې لوپر لنډوس ګمرا بېمانې عالم وي دا غون په شاعرون پسې ګرد راون وي دا محفلینه جوړوي. خو د دغه پیغمبر چې دا په ده پسې د ورستې څوک راون دي دا یو یو سړی وکسئ چې په دنیا کښې انسانون دي د فرشتې په انداز باندې دي. ابوبکر صدیق رضی الله عنه لیا د صحابه کرام چې څوره وي چې نه د دی په سترګې کې بې ځایه خیانت نه په ژغېدو کې بې بوکه خبره نه په تجارت کې دوکا داسې وګڼه چې وي د انسانونه شکلینه لیکن تو ویل چې فرشتې په مځکه باندې ګرځي. نو دا ورته یي چې آخر ظالمونه چې توس ویایي چې دا شاعر دی شاعر او د شاعرون پسې چې کیم راون وي د هغې حال وکسئ او د دغه پیغمبر
بیا پروردیګار عالم دا شاعرونه چې بدولای بیانوي چې دا د دې عملی نه دی والشعراء او شاعرون چې کیم دی د دې یتبعوهم الغاوون په دې پسې روان وي هغه خلق چې هغه ګمراه بلیاري دي چې دا چیرې بلیاری خلق وي چې ږغ وشي چې په پلونکي دوی کښې داس بدلې دي لیا داس کسرینه دي لیا داس کیسې دي د عالم غونډه بې دینه یک یو سم سړی نه پکښې وویني دا ولویر شي او دا پیغمبر په ده پسې ورسته راون خلق د دغې انداز وکړسې چې دا په څرنګې انداز بولي دي الم تر ایت نه ګورې ای ته نه کسې ای پیغمبره لیا ای ارویدین کیا انهم چې دا شاعرون فی کل وادن په هر الګډه بوندې چې راون شي یهیمون دغسې په مخ دریمي بې مقصده مطلب دا چې شاعر که د چا په صفت لګیا شه زه نه خوښول وو نور هغه یو داس دوی ته ورسوي چې بیا یې چې په دنیا کښې ستي د ده غوندې سړی نشته بیا چې چانه خپه شو بیا پغ بوندې په بدولي یې دمره د دنیا بدوله عیبینه دا پکښې جمع کړو دای خو څه کې مند یې پلارینه پسې بد ویایي اپیرا قوم ه بد بولي بیا ار په څه ګډول نشته که د چا په مینه کې شیري شو نو کښلولي بوندې بیا داس شای ځنې جوړ کړو چې څورلسم سپېژمای دی لیا د اسمون ستورای دی لیا داس سپېژمای ستورای د ده په مخ کې هېڅ شی نه دي داس دوی ته یې ورسوي لیا د چا د سترګې په صفت شیري شي نور بیا یې چې په دنیا کښې ستي دا بل شی شته نه دا لیا د ځون کله کله په پیاوړتو باندې زه داسې یې د میږ داستو دا پیاوړتو چې شیري کړو ته ووایې چې د رستم د زمانې دی لیا ورته ووایه چې وچ مزارای دی چې بیا یې عملن ووینې بیا په ګیدړ ناویر یغوي لوړ د پیاوړتو د تیرې بینه وي پکښې کله کله د ځور لیا د بل چې ده ته څه خورې ویر کړو د هغې په ساخیتوب چې لګیا شي دا ساخي دا یو دادو دادو د خاتم تایی چې لوی مشهور دی په هغه نه یې ډېر ځون ور وړوي لیا دای پانا د ځون ډېر ساخي ولای جوړ کړو چې وی وینې بیا عملن چیرې پې ولما شي لیا ده چې دا ځنې جوړ کړی وي نور بهیې پته درته ولګي چې دا بې وخته خو بلۍ ته نقصان نه اچوي د ها ښولی دی بدولی بیا ستي حد نه وي تر اخره پورې پسې چلېږي دا پروردګار عالم فرمي چې د دوی دا حال دی او دا پیغمبر چې کومه خبره کړو ایوا داسې نه کړو چې بالکل په حد نه زیوتای وي لیا د شګړې لیا د بدګړې الم تر ایت نه ګورې انهم چې دا شاعرون فی کل واد یهیمون په هر الګډه کې دی په مخ روان دي په څټر ګرځېدلی نشته دی وانهم او دا شاعرون یقولون په خولې ویایي ما هغه خبرې لا یفعلون چې دی په عمل کې نشته کوی نه د بدري باندې لګیا شي نو د ځون لیا د خپل قوم لیا د خپل علاقې لیا د خپلې پاټۍ ویایه چې بس دا خو د پلو همزري دي او بیا ورې ګیدړ وي لیا په ساخیتوب لیا په بله یوه خبره چا په خوله څه ویایي عمل کې آ پیغمبر نه وي دا پیغمبر چا په خوله کومه خبره کړو په عمل کې ها هغه وي چې په عمل کې څه شی کړو د ده په ژبه باندې ها هغه وي
الا الا الذين دا ایتنا چې کلر نازل شول په صحابه کرام کې عبد الله ابن رواحه غالبا کعب ابن مالک او حضرت حسان ابن ثابت دا درې کسا مسلمان وی ایمانی روړای وو او شاعرون هوی د دې د شاعر ولی ول اندازو داو چې د مکی مشرکونو په دا شعرینا په کسرینا کې د نبی علی سلام د اسلام او د قران بی عزتی بیان کړه. د دغه ځوبو بیا دا د نبی علی سلام شاعرون خاص کر حسان ابن ثابت رضی الله عنه دو د هغه ځوبینا په شعرینا کې ویل د خبر خو سره تلیل تلیل او پای پوساوی د قریش د دغه مشرکون ابدوله یې هم بیانوه. دا چې کلا دا د شاعرونه ول دا بدوله یې نازل شو عام د مشرکون ایله د عام شاعرونه دا نبی علی سلام تروغ ورته وویل چې یا رسول الله دا میرها په دغه ډلې کې یي او دا میرزا شای پرېږدي بخښنې غواړي دا بیا دا ایتنا نازل شو الا الذين مگر پدا شاعرون کې خو ندی پدخ کې سم هغه خالق هغه شاعرون آمنو چې د ایمان هر وړای دی وعملوا الصالحات او نیک عملنا حقو وذكروا الله كثيرا او ذکر کو حمد و ثنا صفاتنا بیانوی د الله تعالی او د دین د اسلام ډیر وانتصروا او دای بدلا او خلید مشرکون نا من بعد ما ظلموا پس د هغه نا چې په دای او په د مسلمان باندې د دای د لوریا ظلم شوای دی په دا شاعری کې چې په مسلمان لپاره په دین لپاره په نبی علی سلام باندې کوم دی درویغي بهتانی نه او غلطه خبره الزامی نه دا کو دا یو ظلم دی په مسلمان په نبی علی سلام او په اسلام باندې چې دی د دغه بدل دغه مشرکونه نه وخلی په شعرینا کې او دای باطل خبرې کړې د دغه بدل و خستل دا شاعرون مسلمون د کافر نه بدل څمانه چې د نبی علی سلام صفاتینا د نبی علی سلام تعریفینا د دین د اسلام تعریفینا او د هغه مشرکون د باطل د بتر ذکر خو ته پرېږده فرض من جنازه نه پکښې پوتېوي یدوي الله تعالی لرا ډېر دا چې د خدای د دین صفت بیانوي په شعرینا کې دا د خدای یودول دي وانتصروا او دای بدلا او خلی من بعد ما ظلموا پس له غنا چې ظلمونه په دای ظلم کړای دی په دا شاعرون په دا کسرینا کې د دای بدولای بیان کړای دی د هغه بدل د هغه کار ظلمونه نه او خلی دا بیا په دا گمراه شاعرون کې نه دی پوته سوا چې دا کین مشرکون چې دا قرآن نمانی کلا دا تو شاعر بولی کلا وی چې دا شیطون ولې خبرې دی دا ظالمون زردای چې دا یو ووینی چې کلا د دنیا نا گرزی چې کیم جی تا ویدرینی وسیعلم الذین زردای چې خبرو شی هغه خلق ظالمو چې دای ظالمون دی مشرکون دی لد دین د اسلام بدولای بیانوی داو خبر شی ایا منقلب چې کیم زوی دی ورګرزه دلتا ین قلبون دی ورګرزی چې دغه دنیا ندریمی بیا دا پتہ ورته ولاګی چې قبر یې په څه حالات کې دی آیا د جهنم کاند دو واته زور ګټ وراغلل او کدی جنت بوخچا دو پاره زوی بیا وویني نن یې نمانی دا مختصرات د دغه نوم دی ان نمل سورۃ النمل لئن نمل نمل یی مجیتا په دغه سورات کې مختا چورو کونه د ورسته
د مېږی و خبره درینی د سلیمان علیه السلام د وخت د هغې په نمل د مېږی په وجه باندې د پېژند سیخالیاردو چې سړی په داره ون وي چیرې د نقصان د ضرار د تباهۍ سره نه مخامخ کېږي. فایدمنه لیار د قرآن لیار د دغې دنیا ه فایدمنه دو د آخرت د پوره فایدمنه دو. و بشرا او دا قرآن آیتینه زری دی خوشخبری ورکوي لیکن چالرا للمؤمنین د پوره د هغې خلکې چې په دغه قرآن باندې ایمان او یقین وي چې دا د خدای د طرف نه کتوب دی د هغې د پوره دا هدایت هدای د هغې د پوره دا خوشخبری دو چې چا دا کې داوي چې لوړ دا د خدای کتوب نه دی. نعوذ بالله د شیطانونو خبرې دي لی د شاعرونو خبرې دي اخو په دا باندې په یوه باندې عمل نه کړی شي نه فایده ورسېدی شي. لکه یو ډاکټر طبي مور یې عقیده د دادو چې دا ډاکټر صحیح پوه ډاکټر دی بیا د دوایي زنه وخستله دوایي د خوروک شریک او پرز د هغه وسوته یقینا خبره دادو چې دغه ډاکټر دوایو تو ته فایده درکو. او که یو سړي متعلق د تو دا عقیده دو چې دا لوړ ډاکټر نه دی په شي نه پوهېږي د طبي مور چې کویرڅینه سړی چې عقیده یې دا نه وي لوړ علاجه نه پکو دا وایي ورته کوي اس نه خور پوره وکړو چې دا فضول خبره دو پریز ورته وښی د دغه ډاکټر که بهترین ډاکټر وي د ده نسخه د ده علاج و دغه سړي ته هېڅ فایده نه ورکوي چې دا یقین یې نشته پې نو په قرآن باندې چې چا دا یقین ایمان وي د هغې خلکې د پوره هدایت هدای او زری دی چې چا دا یقین و ایمان نه وي هغې د پوره بیا فایده نشته دی. صرف د قرآن هدایت ته یو فایده دو هغه خلکې د پوره چې ایمانی په دغه باندې وي چې بالکل په سل کې ستل سل شتینی د خدای کتوب دی. صرف ایمان نه الذین هغه خلق یقیمون الصلاة و یؤتون الزکات عبادتینه په غوټو په دین کې په دوه قسمه دي. ځینې عبادتینه هغه دي چې د سړي د وجود سره یې تعلق دی لکه لمونځ شه تلاوت شه روژې دي جهادینه دي دا کیسې دي. ځینې عبادتینه هغه دي چې هغه د سړي د دولت سره یې تعلق دی پیسې دي چې پیسې لګوي په دا کې صدقې کې مدرسې خیریتینه اجینه خور غریب ته د مول د صوبېه لوی ډېر لینینه دي د بدن د عبادتې ه ډېرې لینینه دي لیکن هغه لوی لوی څه شی دي دا دوه دي پکښې چې لمینځ لیا زکوت. نو پروردگار عالم فرمی چې دا قرآن هدایت او زرای دی د پوره د هغې خلکې چې د ایمان سره یې عمل هداوي یقیمون الصلاة چې دی په درسته طریقه سره کوي د پنځه وخته لمنځینه و یؤتون الزکات او ورکوي خپل حقدارونو ته چا څوک په شریعت کې یې حقدارای وي ورته ورکوي زکاتینه او شرینه. دریمه خبره و هم او دا خلق بالآخرت د قیامت پریز بوندی هم یوقنون د دا یقین وی چه وارز دا سرتلین که دو چه پا دا دنیا کشه زا چه شبات که ده دویو حساب که تاب وی چه چا د قیامت یقین نوی آل وول سعی کدای نشی زکا چه او یایی چه جمدایی چه مرشه خوری شو ایچ نشتا نه صحوب شتا نه گناه شتا نه پشتا نشتا دا بیده دغی چه پیرو کو چه لیا خوردو لیا مردو لیا راو دی لیا ده پسه گوشی دی لیا ده خنزیر گوشی دی لیا ده سرای مرکه لیا ده ده بلنا پا زور یوره ایده دغی چه پیرو کو آخو خالی دا کوششی وی چه ده نسول داغا یور دا حرس پا چه مرکو چې پیسې په څه طریقه ودرېږي لیا د نفس ول یور چې په څه طریقه مړ کو اخو اخو د ځناورې غوندې چې چا د آخرت یقین نه وي دا قرآن هدایت تای نصیحت تای د پوره د هغې خلکې چې په آخرت باندې ها د دی
یقین وی وخت کلا کیش اچھا نور د قران کریم دا سورته نمل کې مشرکون سره خبره دارونه دو چې توس چې ترڅو پوری په د قران باندې یم ایمان نوی او د قیامت یقین هم نوی د قیامت منکر وی چې خور شي بیا خور شي زکا خدای پاک وی دیتا چې تر هغه پوری د قران د توس د پورا یو هدایت نشي جوړیدای چې ترڅو پرام د اخرت په سلسله باندې یقین نوی یقینا خبره دادو چې بنی ادم په هیڅ شي نه ټیک کیږي بغیر د دغه عقیدې نه چې نن چې زه څه وکړم په غلا مې وکړل په دوکا مې وکړل په پټه مې وکړل هیڅوک مې دا نه ویني په مو دا هیڅ ثبوت نه وي هیڅوک دا نربوندې وړوي چې دا ایمان یې وي چې مو داسې خدای دی چې هم هر وخت ویني فرشتې دي کرامن کاتبین دي د دغې مځکې نه وی وارز دا د ویسیار غوندې پاټې غوندې شای جوړ وي چې مو پېشي وي بیا حکم وشي چې دغه چې اوس څه کړي دي ته اوس پېښوه بیا عالم ویني کدی سپی د یو جرم کړی دی کدی ریزې د کړی دی اغوان کیفیتو پیغمبر لیده شي چې دا یو یې ویني دنیا وی ویني چې دا ایمان وی دا د ګناه نه بچ کېدای شي چې دا عقیده نه وي دا بیا په هیڅ شي باندې سمېدای نه شي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین امین اله العالمین د قران کریم علم نه د مجد ټول په نصیب وګرځوي پروردګار بیا په هغه باندې میر عمل کوین کی وګرځوي ارحم الراحمین ذاتا چې کیمه خبره پروردګارا ته په ناراضی کیږي د تو پیغمبر په ناراضی کیږي د قران خلاف وی خدای د هغې خبرې نه د مش په زړه نه کې نفرت جوړ کې او د هغې بد عملۍ نه هم ته حفاظت وکې پروردګاره هغه عقیدې هغه ایمانی نه نیک عملی نه نیک خویی نه چې ته پې روزی کیږي تو پیغمبر پې خوشحالیږي د قرآن مطابق وی پروردګارا غون کورینا د مش په زړه نه کې محبوب جوړ کې په زړه نه کې محبت ورسره جوړ کې په هغه باندې عمل کوین کې وګرځوي اللهم حبب الینا الایمان والعمل الصالح اللهم کره الینا الکفر والفسوق والعصیان واجعلنا من الراشدین المهدیین اله العالمین چا د حاجت د پوره د وغوښتي وي پروردګارا خلکو ته ملیم دی حاجتینه یې تو ته ملیم دي د هغې د پیره کولی د تو واسطی حاجتینه یې د خیر د قرآن کریم په برکت پیره وګرځوي پروردګارا کیم مریضون بیمورون وي چې د تو په علم کې د هغې د پوره د مرګ وله فیصله نه وي پروردگارا تا مریضون تا شفا کاملا عاجلا ورکی ده پورا ده نیک عمل چا تا موت مرگ ده تو پا تقدیر کر غلائی وی پروردگارا ده اغی بیموری تکلیفینا پی آسون که او پروردگارا مغفرت عظیمی پا نصیب و گرزوی اله العالمین میسو پر پا سفر که چوک ترایی ورکوی اچات نور کاروبارینا مقصدینا وی لچوک په تجارت کې لیا د تعلیم په سلسله کې د کورینا په سفر وی لیا مختلف چیننګی نه وی پروردګارا دا می سفر ټول ها په خپل نیک مقصدینا کې کامیاب وګرځوي پروردګارا داسې کامیابی په نصیب کې چې صرف خپل کورینا نه پیرا علاقه پیرا قوم پیرا ملک ته یې فائدې ورورسیږي اله العالمینا چې چا زمن نوی خلق تا نیک صالح تندرست دی اوږده عمر زمن ورکی چا تا دی پروردگارا ورکړی دی و تا آغا اولاد نیک صالح تندرست وگرزوی اله العالمینا دی چا نشتی وی نشتی پا غنی توب بدلی که پروردگارا اچا پا کور که پا خپلون عزیزون که زرباد ولیوی خدای آغا زرباد ولیی پا زرشکی بدل که نفرتی نایی پا محبتی نا بدل که پروردگارا چوک پا تجارتی نا که نکسای نیوی ده غیب نایی گچمن وگرزوی اله العالمین آده من رسی
دا دار العلوم عظیم مرکزینا د دین دی پروردگارا چې څوک د دغه سره امدادینه کړی وي د کو په څه شکل کې وي ارحم الراحمین ذات د غیب نه د خلق امدادینه وکي آ خلق چې پدا کې امداد کړای دی نن په خورې لوندې دی خدای قبرینه دی جنت بوخچې جوړې کې په ژوندۍ باندې رحم وکي پروردگارا د کافر د ظلم خلاف په مخدم زکی چې چیرته مجاهدین جهاد کو خدای ته فتح په نصیب وګرځوي پروردگارا کافر د دای د زړه دستون تا ته هدایت وکي کا هدایت په نصیب نوي پروردگارا په زر نظرې د قهر په دست چپړو وای چې ملای متشی همیشه د پورای متشی پروردگارا ته مرگ هر چا ته وردری می خدای چې کلا مرگ میر ټول یورون دستون مسلمان تر درې می په داس وخت کې روانه چې تر وزیوي وصلی الله.